منگ دا مملکت عرب دا غوی عزت دا وجد حرمینو دا وجد انبیاء دا سمکی دا منگ کو ٹکتا لیکن اوسنی بادشاہ جیسا خبری کری دی او دا تبلیغی جماعت خلاف ٹکتا کمی کم مولا دے چاگی کی نشتی کم جماعت پالٹی دا چکا میں نشتی فیدی نقصان دوارو تاو گورا فائدہ تقریباً زیادہ دا علماء فردی چکم کمی تبلیغیانو کرے ابیا خاص کر دے تبلیغیانو علماء فردی چاگا کمی او باسی تبلیغی جماعت بنیاد پسی خود شویری تبلیغ جماعت پر اعتراضات اس کے جوابات دا شیخ زکریا صاحب کتاب دے اخپل زمانے کی اغلی کر لے دا اعتراضونا دا شیخ زکریا صاحب دور کیوں بو چستاسو تبلیغان زنی مدارس خلاف کی زنی دا سکی درس قرآن کی دا غی خلاف کی بیا اغا جوابونا کر لی چدا ناپوئی زنی دسی ہوشی منگ خودو طویل لی علماء لبا دعوت نہ ورکاوائے منگ دو طویل لی عالم سرچ ملاوے گئے سب مسواق سے تسبیح ساتر سے شے ورکائی اسوائی ورطا دعوت والا ورنہ کئی او دتا وجہ منگ لدعواو کا منگ خود دعویل لی اسے اسڑے آخوا پر لکنو خلق دے گنا دا غلطی کی منگ زی مواریو منگ با نشان دی کو بنیاد سرے شیخ زکریا سے بوائی بنیاد دے شاہ الیاس سے ٹیخے دے مسلمانوں کو جمیع ما جاء بہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم سکانا زمان دا جماعت دا تبلیغ دا مقصد دے چا مسلمانانو تا ٹولغا دین چا اللہ پہ محمد رسول اللہ لے گلے دے دا دی امت تا خودل دا زمان دا جماعت مقصد دے دا دا شاہ الیاس سے خپل اقوال دی کتابوں کے نقل دی بنیاد منگ تا معلوم دے خدے اس رستو غلطیان رازی دا غیر دا مقصد نہ دے چا تبلیغ جماعت میں تا مکملہ فتواو کا چا دا داسی دی دا داسی سازش دا امریکی سازش کے راغل لے منگوی سلمان نو میرے شیری سلمان ٹک شوا دا خو جو بیدتیان بشیا جو سبعی از شیبعی دا تا چه مخ کے رزی دا کم ملک ڈم ہوا اے اغی سر اے دا سینہ ملاو کرلا جختی نیولا دا خو بیدت خو مو آئے ورطا دا خو دا عشق میدان دی بولی سے تسخبری دا جائز دی منگوی سلمان سیب حرمین اس مکہ کی دا شراب خانے چہ حرام قطعی قرآن گرزولی دی دا غی افتتاح کی گی منگوی سلمانہ 65-67 ملکونو دمی و کنجر و کنجران و حرامیان جمع کی گی اول تک پہ حرمین پہ حدودو کی دننا آغازے کے دا کنجر توب آٹی افتتاح کی گی دا خوب دین وی کن پردے خز سر سینے میں ناول دا خوب دین وی کن پوشوی زر خرید مولیانی دی سویل نشی پوشوی بچہ سور تجاری شی اقیوی منگ داری مزمت کو ٹکتا منگ دا ویو ہزار ہانا لکاو کمی دی عوام دی دو با غلطی کی منگ بخیو منگ بورتا ویو فضل عمال کی خبری دی ضعیف رواج شتے بالکل شتے شیخ زکریا سے بن رحمتن اللہ علیہ کی ورسر اللہ نے لکھی چہ دا ضعیف تے اے دے تخل کو موضوعی ویلی دی تے وہ سر لکھ لی دے سڑو استادا خوخنی دی موایا تو پٹول جماعت فتوہ دا بیداتی آدھا سشی کے خدا نے یار اشترے یا نشترے گرجی پا جماعتونو بدل شوی بین مازا پا مزگزارو بنے رالو کم سے کم دا کاکرائی راویستی مولات خوکینو لکنا ایسی وہ نکڑوئے منگے نہیں قائل زجو اس میں دی بار نے راویستا مولات کینول دو غمی کروڑی ڈمبری لرکڑی پٹے جوڑ کو مولات اس پا کتا خستو گولو نو کر رہا منگ لزمکا وارے نور دون سنے کی گی آگا کشے آگا بیلچے منگ نشے والے زمکے آوارا کرا اس منگ دا قرآن دا تخم پکی کرو اے دمرا منگ دا دو قائلی کنے منگ کرے ممبر والو کے چکم دا تاوز دا پتہ نشتے ٹول منگ تاوز تو ویو نا پوشوی اللہ اخبر رحمو کی منگ دا دی مزمت کو دا زیادتے کڑے دے بدی کڑی دی امنگو یو اللہ تغیرتی چا حرمین غنزے کی دا کنجر توب دا شراب خانو دا دم توب او بربن ناچو گڑا گانی دا دی شے شورو کڑے دے یا اللہ دس سے چلو سرو کا تا تگرانا ندا چہ دا دا لاش جنازہ و نشی زمان خو پی دا غا سود دی دیرا گئے
د دین او د دین کاروانو خلاف ودرېدو په داسې انداز باندې ودرېدو دا کفري سازش دی د خولې نه یې وکړه چې مکه او مدینې نه چې په فتوا رااله نو بس د خلکو به ترې نفرت پیدا شي پوه شوې خلکو به ترې نفرت پیدا شي نو الله دې خپل رحم وکړي څوک چې جایز کم کار کوي د هغه کار زمونږ د سر تاج دی د هغه خدمت زمونږ د سر تاج دی دا ټیم نن مخې ته واوښته خو موږ عربو ته پکې زه لاړم اوس واپس شم اوس به موږ واخر